امریکا ولسمشر اوباما هم په یو انزوریز پیغام کې چې سپین ماڼۍ خپور کړی نوروز او د نوي کال پیل ټولو خلکو ته چې دغه ورځ لمانځي مبارکه ویلی ده. نوموړي د مبارکۍ د پیغام په رسولو سره ایرانیانو ته په خطاب کې ویلی دي چې د نوي لمریز کال په رارسېدو سره د امریکا او ایران د خلکو ترمنځ د جدایۍ هیڅ انګیزه نشته، خو هغه ویل چې د ایران رژیم د تصویري رسنیو او انټرنیټ له لارې د معلوماتو د ترلاسه کولو خنډ دی. ښاغلی اوباما وایي متحده ایالات هڅه کوي چې د ایران د خلکو آواز د هغه هیواد مقاماتو او نړۍ ته ورسي.